تو خطلان روان شو نو خالی کو من نه پیدا من پلی باریکار تو نمی جب بابا نه دویا می دی تم سی اسد که دگا سلیم سی اسد کی می تا آگه تو کورا تا آگه دی گاڑی تو کورا می تا خپل دان تو کورا چیرو پود دی دی پزه دی گند گند ورکلی دی خپل جامولا اتم وی چیز سی اسد کوم وی خندل دی کٹ که داس ڈڑی تا شو پلی بازوی لاس که خود ما تیرا شو بچی دل تا ما سرکی نا چور سرکی نا استم نما توی بچی یو خبر میاد لرا دو قسم انسانانی دخلی بودیم یو آغا انسانی چه ده خپل بچی تا قام بود ده چه خپل بچی پا خیر دمور شی دی وی قام پا خیر دمور دی او ده چه ده خپل بچی تعلیم بوشی نو دی وی دور قام بی با تعلیم آره او ده طول عمر مزید کری او دویم الفاظ تا وی دویم قسم وی زمان سه بدبخت ای چه ده قوم بچی تا خپل بچی نوی دی پر طول عمر سروال بروالی وی نما لنگه جون با تیری وی ده که فرق ده پا ما با دکی تاسو ده آغ بابا ده سوچ او ده فکر بچی زن دوائی داغه ده مرگرو بچیه یو دیر تاریخی تصویر نما خیلی دیرو مرگرو بلی دلی چه ده دیلی پا ایرپورت خکتا پر رنوی بانده اندرا گاندی ولانه ده ده هندوستان صدر ولان ده ده هندوستان ده فوج د نیوی او د ایر فورس کمانډر ان چیف وان ټول ولاړ دي او د جزنا باچا خان بابا را کوزیږي په ترخ کې یو پندوکی کې یو جوړه د خمتا جامې نیولې دي دا یو تصویر من به دی له رولې وو نظر دی له کدی یې پور کی او پتا څه ټولو خو بیا هغه مخکې قصه عجیبه چه کشو نا غیور برون خطل طول وی چه منگ لیرا که دا پندو که منگ لیرا منگ در سر اولو دوی ناز چرم زن سر دونا بوش ناله ما چه زی پخپل نشو موری وی زبا زن سر آغا بوش علم چه زی اوریشم ناغا خون سوکو اندراور تا مخوروانا وی چه زما خطری کنا نیرو و ستا خورورولی و یاری و دوستی و مرگرتیا و مال را و او پا غیسیت هم والا ناغی پیرو کار ہو زن تا دا ویل چه زیر باچا خان بابا دا سوچو دا فکر بچه دا دیر اسان کار دا ولی خان اگا کتاب با تاسو دیرو مرگرو دوستی او هغه به اکثر خندل او مونږ ته به وی وی به تاسو م وایه چې مونږ سیاست کوو وی چې مونږ به داسې چل وکړو چې پاچا خان بابا په حکم وکړو چې په کروکو کې په بنو کې په ټل کې لالون نه دي شوی نو پوهېږی چې په ټل کې او کروکو کې او هنګو کې لونه وشي زمیندار غنم او بوس سنبال کړي نو هله به هغه وزګاري نو بیا به په دوره باندې ځو نو چې د کوهاټ نه به پیاده وي مونږ روان شو دا د ولی خان خبره وه او یې د کوهاټه به پیاده مونږ روان شو نو ټانک ته به ووتو او دا ټول لار به په اخر ورځو کې کتلې چې وی به زمیندار وزګاري چې نه ورسره د غنمو غمي او نه ورسره د بوسو غمي نو خو ارجېټ شو دا ارجېټ نه دی خواخوا په ایمانه وایه چې په ارجېټ کې چې جنازې له لاړ شو واپس راشو څو نو کوکې وو مونږ وی غرب شو تبار
زټنګ تلارم خپل یو سره تکوم زټنګ تلارم یو ډیره تا ورلم ما هم داسې چمن کې نه ستو ما هم وخت دغه په سر رانا و سړی ته به مې اجي دا سړي په خندا شو ما ته ودا تاسو سره د مکه و مې ولې مې دا په سر وښ کاله مخکې دین رانه نیکر تاسو کړو و را کار کتلو مې چې څنګه وي هم په دې ځای کټه چولو وې ما ته وې چې اجي دا سړي یې مورته چې جي دا د یو غریب ګجر کور دی وی ما ته چې خنو سبا سار وختي وکه خیری نه پېشمني ټیم ته مونږ له چې راکې او هغې نه پس پری کور ته ورځو وی ما ورته وی چې ای باچا خانه سبا جمعه ده دا سړی د هرې جمعې مونځ له دلته ټانګ ته راکوزېږي دی به ټانګ ته راکوشي او ته چې څه خبره کول غواړې دلته به یې ورسره وکړي وی په قار شو ما ته وی چې اجي که ته ستړی نو راسره مه ځه خو ما له پېشمني وخت کې چای راکړه زه به چای څښم او زه به خېږم وی مجبوري وه ما هم ورسره چای وڅښله ویلې کور ته لاړو وی چې مونږ دې دېرې ته ور وختو وی دې سړي سپینې جامې چولې دي څادر یې په اوږه دی او دوی را روانېږي وی خیر سلام علیکم وکړو ورته وی چې بابا زه خو در تلم او خبر شوی مونږ چې ته راغلې نو زه خو در تلم ښکته ما وی چې مونځ به یوازې وکړو زه به ستاسو خبرې واورم وی په کټ کې کېناستو یو چا مو بیر وښکلې وی نیمې باچا خان بابا وڅښلې نیمې ما وڅښلې او خبره یې ونه کړه وی باچا خان بابا وی چې راځه نو چې ځو چې ته مونځ راځې وی ورته په دې لارو وی چې بابا دا خو تا ته مخ کته وی نو نما دې نه منلو دی چې د غرو څوکې ته رورسېدو دی ګجر راته وویم د تاغه دې ومنل وی ما ته وی چې نه زه په دې پوهم چې ته ماته څه ویې دا رښتیا دي خو د ده کور نه ځکه راتلم دې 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 ته غوږ شې وی د دې کور نه ځکه راتلم چې ما وی چې هسې نه په ورځ د قیامت دا پښتون زما ګریوان کې لاس راواچي چې باچا خانه زم پښتون وم ته زما دېرې ته نه یې راغلې نو زه ځکه دده دېرې ته خپل ځان راغلم من د هغې باچا خان بابا د سوچ او د فکر بچي وای منم چې حالات بدل دي اوس ګورې هغه سختي نشته هغه جیلخاني نشته هغه ګولۍ اچوي په ټکر جنګ دی او مشین چلیږي هغه شو نو اوس نشته انا خود کش پکې کله نه کله راځي هغه چې نه چا پوره یې پکې مړ شي چې نه چا نی پوره خدای یې بچ کوي بس ویز راځي خو دا هم یو وفت داسې دی چې د دې افت مقابله به کول غواړي تر ډېره حده پورې وشوه باقي پاتې به که خیر یې کوو په ما یو زمواري تاسو صدر صاحب راچولې وه چېره په اتلسم ترمیم نو اتلسم ترمیم خو زما خیال چې زمونږ د پاکستان د آئین شپږ نوي دي که نه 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 څونه دفې د آئین اثر پرې راغلی دی دا چې درته زه یو غمه نو سوچ وکړې چې څه وخت چې را ما درته مې دوتې ځان دغه کړه او هغه غټ غټ ټکي دي ته راغون کا واړه دې پاتې خو بنیادي خبره ده نن هم اوس چې دا راتلم د دې نه یو ګینټه مخکې پرایم منسټر ټلیفون وکړ وی چې یاره زه دې ټولو ډیډرانو سره لګیم ما له یو کس راکې چې هغه یو کمیشن مونږ جوړ کړو چې په دې اتلسم ترمیم باندې په صحیح معنی کې عمل ته رامدو شي ما ورله د خپلې پاټۍ د طرفه زمونږ بیا به شربتي وایو جنوبي اطلاع سره زیاتی کېږي نو افراطیاب